دا هم درته ویم چې ګوره موږ ګاډي رخه خالي کی خو چې وران شو قسم په خدای چې بیا به نه دا دفتري نه به ستا دا ملازمینی نه به ستا دا پریچنی زه انتظامیې ته هم یو خبره کوم بي سپي صاحب ته اسي چو صاحب ته ټولو اسي چوګانو ته او بیا ستا د وابدي اهل کار دلته میلوري اکسیان صاحب تا تا د هغوی د بدعنوانو د رشوتونو خلاف چې تا ثبوتونه غوښتل او ثبوتونه درکړل تر اوسه پورې تا د هغوی خلاف کاروایي وکړه نه ولې چې تاسو ټول په هغې کې ملوث یې دلته یو جواب ورکول دي د عوامي طاقت د عوامي قوت په ذریعه باندې چې یاره دا تحصیل شب قدر خو تا ته بالکل داسې ښکاري لکه دلته چې ژوندي خلک نه اوسېږي دلته مړه خلک اوسېږي خو ګره دا ستا خوشبهمي ده چې په تحصیل شب قدر کې به زه چې څه ویمه او څه کومه نو هغه به کېږي چې په وابده کې دا څومره مقایجات دي او څومره خرابې دي دا د وابده د اهل کارو د لاسه دي زه د ټول تحصیل شبقدر ته ویمه سیاسي ملګرو ته ویمه چې دا ټول خپل خلک دا زموږ یو خلک دي شبقدر دا ټول راټول کړي او د دې دپاره لوی عمل جوړول دي او دې اکسیان له دې وابډې له دې ایسي له کوم چې د وابډې ایسي دي دله یو جواب ورکول دي د عوامي طاقت د عوامي قوت په ذریعه باندې چې یاره دا تحصیل شبقدر خو تا ته بالکل داسې ښکاري لکه دلته چې ژوندي خلک نه اوسېږي دلته مړه خلک اوسېږي خو ګره دا ستا خوشبهمي ده چې په تحصیل شبقدر کې به زه چې څه ویمه او څه کومه نو هغه به کېږي موږ تا سره مذاکرات هم کول موږ تا سره مذاکرات هم وکړل خو چې ته موږ نه څه غواړې موږ یې کوو خو چې تا نه موږ څه غواړو هغه ته نه کې نو د دې مطلب دا دی چې ته موږ سره په دې خپله ته دې وابډې سره مخلص نه تر تحصیل شبقدر عوام سره مخلص نه او ته زموږ چې کومې زنانا کوم ماشومان کوم سټوډنټان چې هغې ته د شپې د سټډي تک نه بي زموږ ماشومان چې جمعې را روان دي هغې ته نبولایزر ضرورت دي دلته موږ سره پرایویټ هسپتالونه دي چې هغې کې مریضان پراته نو ته موږ سره بې قصدن آمدن تا یو کار رانیولی دی او ته په دې شبقدر کې انتشار جوړول غواړې موږ سیاسي خلکو زموږ د شبقدر عوامو تا سره قدر ورولای مظاهره وکړله تی هرې حجرې ته وغوښتلې تی هر کلي ته وغوښتلې تاسو له ښه رسپیکټ درکو تاسو له ښه عزت درکو خو د هغې باوجود تاسو موږ له هغسې رسپانس رانه کړو څنګه چې تاسو له موږ درکړی وو نو زه دا یو خبرې ډېرې نه کوو د دې نه پس انشاءالله کې خیری په ټول تحصیل شبقدر کې به موږ اعلانونه کوو ګاډي به ګرځو ټول شبقدر به راوځي انشاءالله کې خیری په دې ختم نبوت چوک کې ستا د وابډې دفتر مخې ته انشاءالله کې خیری په قانوني چې کوم زما تا سره قانوني حق دی او کوم ماله پاکستان آئین کوم حق را کړی هغه به در انشاءالله کې خیری اخلم او دا هم درته ویم چې ګوره موږ ګاډي رخه خالي کی خو چې وران شو قسم په خدای چې بیا به نه دا دفتري نه به ستا دا ملازمینی نه به ستا دا پریچنی زه انتظامیې ته هم یو خبره کوم بي سپي صاحب ته اسي چو صاحب ته ټولو اسي چوګانو ته چې کله د وابډې والا درځي او تا ته وایي زه په دې پلانکي باندې پیار کومه نو دنه یو دوه تپوسونه کوه د قانون په دایره کې چې صاحب تا دې سړي پسې میټر دا میټر ریډر را لېږلی دی چې د تصویر یې اخیستی چې د څومره یونټې صرف کړي دي که نه تا په توک د باندې رایشتې دي بل ته نه دا دنه دا تپوس کوه چې صاحب تا د ترانسفارمر ټیک کړی دی تا چې کوم دله پاکستان قانون آئین کومه بجلی ورکړې دوه ګنټې اته ګنټې ته ما ته هغه شډیول را وښایا چې تا دې خلکو له بجلی ورکړې تا دې خلکو له سهولت ورکړې تا دله لینک ټیک کړی تا دله ترانسفارمر ټیک کړی دعاوې ته وی علیمزی ورته یادې علیمزو ته دعابا یادې د بټاګرام بیډر والا ما سره ولاړ دي دوی تا ته پوره میټرایزیشن کړې دوی ته تا کیبل مو لګاو دا غریبانان دا هفتې لس ورځو نه تا په ذلالت سره مخ کړي دي نو ته خو خلکو ته دا سبق ورکې چې میټر مه لګوه چې په وابده کې دا څومره مقایجات دي او څومره خرابې دي دا د وابده د اهل کارو د لاسه دي ستا وابده زه دا ته ویم زه دا ته یو ما دا ومنله چې دا زما کلي ته لاړو بل درکوي نه ته وایې چې دا بل نه راکړي زه دکه بجلی بندوم خو ما له دې خبرې جواب راکړه چې دا بازار چې دی دا دکانداران چې دي او دا کارخانه چې دي دا تاله کمرشل بلډر کوي چې زه د یونټ تاله 500 روپۍ درکوم نو دوی زما نه زیاتې تاله اویا روپۍ او شپېته روپۍ درکوي 50 روپۍ یونټ درکوي تاله
بازار ته بجلی ولې نه ورکې؟ خدا ستا ظلم دی او بیا ستا د وابډي اهلې کار دلته میلوري اکسین صاحب تا ته د هغوی د بدعنوانو د رشوتونو ثبوتونه تاسو له درکړو چې تاسو د خپلو اهلې کارو دا په کرپشن کې ملوثتي یو یو کس او یازره تیازره لک روپۍ ستا دلته پیدا کوي په غلطه طریقه د هغې زور ته لګیا یې او د نور قوم نه وباسي. زه تا ته دا ویم چې تا په هغوی باندې د هغوی خلاف چې تا ثبوتونه غوښتل او ثبوتونه درکړو تر اوسه پورې تا د هغوی خلاف کاروایي وکړه نه، ولې چې تاسو ټول په هغې کې ملوث یې؟ ته خو د خپل د وابډي د یونین چې تا ته اړتیا لوکي د هغې نه یارېږې، خو زما د دې شبقدر تحصیل د لکونو عوامو نه ستا سترګه نه رفي، ستا حیا نه کېږي او تا کې شرم نشته، د شرم د دې نه نه کېږي. ته راپاسې او زمونږ بجلی کټ کې راشي، زمونږ د غریب ولس چې فیار په کټ کې روچتې کې او د هغه نه زرګونه روپۍ په ناجایزه طریقه باندې والي.